جهانگیر او دنن کم لوک چې زه شروع کوم کوم لږ چې شروع کوم زو غړی ته یو د غړی کلی به تاسو ته ښایي او د غړی روډ چې کوم تر کولی شوی هغه به تاسو ته ښایي او د ملګرو سره ګپ شپ او خبرې نو زمونږ سره اوسئ. تسنگ جون دی سنگ دی دی بچی دی او ټول ته دوا سلام دی او ټول مسافر ته دوا سلام زو علیکم السلام پای کین د پولیس سټیشن او واحد بکم هډ ډیویژن پانچ دی پانچ په فرند دی فایو او مسافر ته څه مسافر ته ډیر ډیر سلامونه ښه وعلیکم زن نه ده صدق کاروبار کې دا کار روان دی.